سلام ګرانو زده کوونکو، زه درخانۍ بیا راغلمه چې یو څو جملې تاسو ته زده کوم. د لیسه لکښون نه مې واخیست. لیسه شروع کوي خپل سهار و ګمارون سره. ګمارون، سهار مو په خیر. هور مور دو، څه حال لرې ته؟ یا په جواب کې کوای سئ چې ووایي یاک مور برا، زه ښه یم. Jag är frisk. او زه سرحال یم، یم جوړ یم. یا هم په جواب کې تاسو کوای سئ چې ووایي jag mår inte bra. زه ښه نه یم. Jag är sjuk. زه یم مریض. که کوم څوک تاسو نه پوښتنه کوي هور مور دو، تاسو دوه جواب لرئ. که جوړ یاستئ تاسو کوای سئ چې ورته ووایي jag mår bra یا är frisk. مګرم که تاسو ناجوړ یاستئ تاسو کوای سئ چې ورته ووایي jag mår inte bra، زه ښه نه یم. یا är sjuk، زه ناجوړه یم، مریض یم. او när ډیر یو مهم لغت ده، سوالی لغت ده چې تاسو کوای سئ ډیر سوالونه دې سره جوړ کړئ. مثلا när vaknar du på morgonen؟ när äter du lunch؟ när tittar du på TV؟ دغسې سوالونه تاسو کوای سئ نر سره جوړ کړئ. دا ډیر مهم ده. او نر څه وخت معنا ورکوي، څه وخت. دلته یو بل سوال ده vad gör du؟ چی کوې ته؟ چی کوې ته؟ تاسو باید vad gör du ته ډیر جوابونه ورکړئ. مثلا تاسو سهار چې جګیږئ اول کوم کار کوئ؟ مثلا خپل غاښونه برسوئ، بیا ورپسې سهار چای چښئ، بیا ورپسې مثلا درسونه وایئ او 10 بجې یو داسې عادي چای چښئ، بیا د غرمې ډوډۍ څه وخت خورئ، بیا پس له غرمې کوم کارونه کوئ. تاسو باید کم از کم 3-4 جواب دغه ته ووایئ. بیا واتساپ کې خپل غږونه ثبت کړئ او لیسه ته یا ما ته ولیږئ. سمه ده؟ اوس ګورو چې د تاسو کارخانګیان چی شي ده. اول هغه کسان چې دلتید کارخانګیانو ته ځو چې ټول هغه کارخانګیان کې ګورو چی شي ده. دغه جینا شروع کیږي. دغه جینا تاسو شروع کوئ او خپل کارخانګیان انجاموئ. دلته QR کود هم لري. تاسو کوای سئ چې څو پلا په سویډني کې ورته غوږ ونیسئ. دلته لیکل سوی ده توشداگ 10 اپریل. لیnas dag، د لینا ورځ. بیا ویل ده فروګور. فروګور سوالونه یا پوښتنې. دلته ویل ده lyssna på frågorna، وای غوږ ونیسئ سوالو ته. läs frågorna او ووایئ سوالونه. skriv svar او بیا جواب ورته ولیکئ. اول سوال کې چی شي ویل ده؟ اول سوال کې ویل ده när vaknar Lena؟ څه وخت پاڅیږي د خوب نه لینا؟ när ficker hon؟ څه وخت چای چښي هغه؟ när äter hon lunch؟ څه وخت خوري هغه
de garme dode. När handlar hon? Twa خریداری کی haga. När lagar hon mat? Twa پخی haga dode. لږ ډیر سوالونه ده. کوشش وکړئ چې ورته جواب دلته ولیکئ او که نه لیکئ ضرور نه ده چې همیش جواب یې ولیکئ. تاسو کولی سئ همدغه سوالونه تکرار دلته تمرین کړئ، خپله سوال هم دلته ولیکئ. سمه ده؟ دا همده تورشتاگ 10 اپریل ده. Vad gör hon på morgonen? وای چی کوي هغه په سهار کې. Want چی ویل ده؟ Vad gör hon på förmiddagen? وای چی کوي هغه په مخکې له غرمې. بیا ویل ده Vad gör hon på eftermiddagen? وای چی کوي هغه په پس له غرمې. Vad gör hon på kvällen? وای چی کوي هغه په ماښام کې. ماښام. او لسم ویل ده Vad gör hon på natten? وای چی کوي هغه په شپه کې. فکر نه کوم چې نور پاتې یا دلته چی ده؟ دلته کورت ده. نه کورت هم نه ده. تاسو چی کوئ؟ دلته تاسو لیکئ واکنر. دلته لیکئ واکنر. دوشر دلته لیکئ دوشر. اتر همداسې ټولې په لاندې لیکئ. بل صفحه اوس مربوط نه کیږي، دا دوشنبه په ورځ بیا حلوئ. اوس زو هغه کسان چې هیلتید لري یا arbetsförmedling سره ده 100% درس وایي، هغه کسان باید فکر کوم دغه ځای نه شروع کیږي و دغه ځای نه شروع کوي. Torsdag 10 april. Dra streck från ordet till rätt bild. وای کشک یو خط د سم لغت نه تر سم عکس پورې. دلته خطونه کش کوئ. مثلا glad خط کش کوئ دیتا. دلته هم torsdag 10 april. Lena och mamma Frida. د لینا او د هغې د مور فریده په مورد کې هغه تکست چې تاسو ویلی ده ځینې سوالونه ده. تاسو چی شي کوئ؟ رد eller fel. تاسو تنها لیکئ چې دا سوال دغه چې لیکل سوی ده سم ده که غلط ده. ویلی ده satt kryss و یو چلیپا کې دی for rätt svar. که سوال سم و یو چلیپا ورته کې دی. مثلا څه رقم؟ دلته ویل ده Det är vår nu. وای دا ده پسرلی اوس. پسرلی ده. هغه تکست کې پسرلی و که کوم بل وخت و که رد ده. دلته یو چلیپا تاسو ایږدئ. Frida går till skolan. فریده زی تر مکتب پورې. سم ده یا غلط ده؟ هر یوی چې ده تاسو یو کریس ایږدئ. Lena och mamma Frida äter lunch. وای لینا او مور فریده چی شي کوي؟ د غرمې ډوډۍ خوري. هغوی د غرمې ډوډۍ خورل که نه خورل؟ فکر کوم چې نه خورل. یا دلته رد eller یا غلط. Frida gungar. فریده گاز خوري. نور De dricker vatten och äter bullar.
هغوی چیکي اوبه او خوري سویدني کلچه. ګونګر هم ګاز خوړلو ته وایي، هم څه شي وایي پښتو کې زانګو ورته وایو. نو فریدا ګونګر دا به صحیح راځي. دغه ځای کې تاسو پریسه کوئ یا چلی پاخلی. نو دا خلاصو، نور نسته. همدغه څو صفحې ده چې تاسو باید حل کړئ، خصوصا هغه کسان چې هیلتي ده دغه حفظ هم کوي او هغه بله حفظ هم حل کوي. مګر هغه کسان چې دلتي ده یو حفظ ته چې حل کړي کافي ده ورته. خدای وکړي چې تاسو هم پوه سوي یاست. ښه ورځ ولرئ او ښه درسونه. خدای پامان.